السلام عليكم ورحمة الله. محترم مرنو دغ مولا خبري تاسو واوري بياز جوابكم. ځکه خپې د بل چا خپو سره لګول صف کې چې ودرېږي د جماعت کې خپې لګول د بل چا خپو سره ضروری دي؟ نه، ښه طریقه د مانځه دا ده چې هر څوک په خپل وزن ودرېږي. ځینې کسان چې وزن زیات وي هغه پښې لږ لري، او څوک چې د بدن له لږ نری وي نو پښې نږدې کېږي. دا تکلفاً پښې اوږدول د یو بل سره لګول دا شریعت کې اصل نه لري او دا ضروري هم نه ده، ځکه مانځه کې دغسې کار کول نه دي په کار. هر څوک دې په خپل انداز ودرېږي. مثلا که موږ یو دوه درې کس وګورو چې هغوی وزن لږ زیاتې باډۍ جوړوي، هغه پښې خپله سره لګېږي، ځکه هغوی مجبور دي چې دا پښې خپل لږ لرې کېږي. او نو دا نه ده چې عام صف کې یو پښې یو بل سره لګول دا ضروري نه ده، او دا د صف د سنتو نه یا د ضروریاتو نه ده. محترم ورونو، اریان به پاتې شي سړی د منبر په سر مسجد کې د تلویزیون شبکې په لاره باندې د خلکو اسلامي سوال جواب ورکوي، او د مانځه او د اودس دا مسلې ورته نه دي معلومه. افسوس په کار دی، خو هغه حدیث د نبی علیه السلام وایي د قمقلو خلکو نه به مشورې او رایې اخیستل کیږي. حقه خبره ده. د مولا نه پوښتنه شوې چې په مانځه کې یو بل سره صف کې به څنګه ودرېږي، هر څنګه چې ودرېږي معلومیږي قرآن او حدیث سره دې کوم کار نشته. خو دا موږ تاسو په دې باندې نه ګرم کوو، د اولې درجې نه ونیسه تر د اتمې درجې پورې چې ستاسو د حدیث سره کوم کار نه وي، او بیا په آخره کې غټه دوره د حدیثو کوي، هغه هم د چنچڼې په شانتې روانه استې او علت یې رېږي په حدیثو باندې. نو تاسو سره به د حدیثو علم د کوم ځای نه راشي؟ دا حدیث ته صرف وګورم، مولانا صاحب دا زده کړه، خدای اهل حدیثو نه زده کړه چې کله صف کې ودرېږي یو بل سره به اوږه په اوږه خپه به خپې سره لګي. نعمان بن بشیر نم دا روایت نقل لی، او د انس بن مالک نم نقل لی، وایي موږ ته به نبی علیه السلام ویلي چې سو صفوفکم وتراسو، صفونه سیده کې یو بل سره نږدې ودرېږي. او بیا موږ ته ویلي چې زه تاسو د شانه ګورم. نبی علیه السلام دا معجزه وه چې شانه به ورته صحابه معلومېدل. نو نعمان بن بشير او انس بن مالك وي واذا رايت رجل منا يلزق كعبه بكعب صاحبه وقدمه بقدمي، ومنك به یو کسو وګبه وګسر لګول اخ په به سر لګول. دا د بخاري او د مولانا، او تاسو بخاري چرته پیژنې نه، دا مش مصیبت دی کنه. ګور انس بن مالك دې حدیث باره کې څه خبره کوي، دغه حدیث په مقلدینو باندې ډیر خيسته فټ کیږي. انس بن مالك وي وجه ولو فعلت ذلك باحدهم اليوم، وای کنن دې دا کار چا سره وکړي، خپه دې خپې سره وسره وجنګوله، لنفره کانه بغلو شمسن. وای که داسې به درنه وتښتي لکه مسته قچره نه، قچره دې چې لاس وړي ودانګي درنه، وای ته چې وسره خپه وجنګې دا به خپه دې سلرې کي. تاسو وګورئ محترم ورونو، دقه صفته دا په دې مقلدینو کې موجود دی. کې راځي لکه حمور وحشي نه، هغه وحشي خر، هغه په شان دي چې ته لاس وړې هغه منډې کي. دغه شان دوی کوم دی محترم ورونو؟ ته ورسره خپه وجنګې، ته ورسره لاس وجنګې، اوږه وجنګې، دوی یو دم در نه ځان منډه کي. نو مولانا صاحب په مانځه کې به په خپله طریقه نه ودرېږي، دغسې به ودرېږي. دغه روایت په مصنف د عبدالرزاق کې هم نقل لی، نبی علیه السلام به یو کس لیږه چې په صفونو کې وګرځه، څوک خو مخکې نه دی راوتلی. نبی علیه السلام وایي چې تاسو فروجات مه پرېږدئ شیطان دپاره، او نبی علیه السلام وایي چې چا صف جدا که یو بل نه جدا شو، الله به خپل رحمت نه لرې کړي. چا چې صف نږدې که، الله به خپل رحمت ته نږدې کړي. نبی علیه السلام وایي سو صفوفهم وتراسو، رس دې ته وایي لکه خښته چې په یو بل باندې لګول کیږي. نبی علیه السلام وایي دې د وجې نه محبت پیدا کیږي. نو په حدیثو کې دا مسله د مولانا صاحب خا ده زده کوي، خو ستاسو د مونږ مسله نه زده، ستاسو عبادت نه دی زده، تاسو د مونږ کمې کمې ګیلې کوو. نو په مانځه کې چې کله ودرېږي په خپله خوښه نه، اوږه اوږې سره او خپه به خپې سره.